السلام علیکم. په انشاط کې به د یو ویډیو سپید څنګه زیاتو او کمو نو په کومه طریقه باندې کیږي نو په دې ویډیو کې مکمل معلومات تاسو ته درښیم. یعنې د یو ویډیو را مثلا تاسو یو 50 دقیقې ده یا 50 دقیقې ده او هغه تاسو مطلب تیزه کړئ، سپید یې زیات کړئ یا یې کم کړئ. مثلا زیاتوئ، مثلا کمه ده زیاته یې کړئ. مثلا یو ویډیو را 10 ثانیې ده هغه تاسو مثلا غواړئ چې 100 ثانیو ته ورسوئ. نو په کومه طریقه به کوو په دې ویډیو کې تاسو ته درښیم. تاسو به اول دغه اپشن دغسې بوځئ، دغه اپشن چې کوم ښکاري تاسو ته دا به تاسو دغسې بوځئ. کله چې بوټ دلته یو اپشن راځي سپید دا یې لیکلی دي، په دې باندې به کلیک واخلئ. کله چې په دې کلیک واخلئ دغسې مثلا تر 100 پورې چې تاسو څنګه پورته ځئ د دې سپید زیاتېږي. یعنې مطلب دا خبرې چې کوي مثلا دا ویډیو چې دا زر کېږي، یعنې ډېره تیزه روانوي. او چې کله داسې ښکته ځئ یا لاندې ځئ د ویډیو سپید هغه کمیږي. نو په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ د ویډیو سپید زیات او کم کړئ. مثلا زه دا ویډیو ګورم چې د دې سپید زه کموم. مثلا 10 ثانیې ویډیو ده، 10 ثانیې ویډیو ده، مثلا دا د دې سپید ما کم کړل. تاسو وګورئ ویډیو سپید کم شلو. یعنې ما ویډیو تقریبا 1 دقیقه او 40 ثانیې راغله. تاسو دلته معلومیږي دا وګورئ 1 دقیقه او 40 ثانیې راغله. مثلا زه همدا سپید باندې کلیک اخلم، دا چې زه پورته ځم 100 ته به ځم نو د دې سپید چې هغه کم شلی. وګورئ تاسو ته بیخي 1 ته راغللی. نو زه بیا دا وهم داسې کموم په دې طریقه باندې. مثلا تاسو یو ویډیو کې مثلا دې کې کولی شئ سلومیشن هم وکړئ. نو دا به د نن ورځې معلومات که ویډیو مو خوښه شوي نو له ملګرو سره شریک کړئ او چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه، ښه وخت.